بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم نعم سوره بقره, بقره و واتیا نمبر در شروع کو په دغه کې به د سوره بقره یو څلو او اتش پهت آیات او یو څلو نش پهت آیات ترجمه او تفسیر وک حواله ترجمه تراشو یا ايها الناس اي خلکو قلوا تاسو خروي مما مم في الارض ده اغه سنه چې پزماکه کی دي حلالا پاک طيبا حلالا حلال طيبا پاک ولا تتبعوا او تاس تابیداری ما کوی خطوات ده شیطان د شیطان د نقش قدم انه بهشکه د شیطان چ د لکم تاس د پوره عدووم دشمن د مبینن خکار انما یامرکم یقینا د شیطان تاس ته امر کوي حکم کوي بسو ا پ بادو کورو سرا والفحشاء او په فحشاء به حیا کارو سره او ان تقول او دا چې توصیوی یا علی الله الله پس ما لا تعلم اغه سچې تاسو ته علم نشته خنان الله جل شانه متاسته د حلال رزق باره کې خبره کوي اغه ورزم متاسد شرک بحث ویلو ننن دا حلال رزق کې د شرک بحث سره تړاو لري تړاو کې واضح ده چنان درس کې الله جل شانو کوفار ته یي دوی بدسه کول چخپله بيو شاي حرام کو او حلال وا خو دوی وڅکو حرام بکو يا بيو شاي حرام او دوی بسکه حلال بکو دا کار خو دی الله دې حرام او حلال کول دا دی چا کار دی دا دی الله کار دی الله پیغمبر تو پیغمبر هم ته ویي نو دوی ظالمانو مخپله خواخینه دا کارونه کول نو دا هم شرک دی یوشه حلال یا ته په ځان حرام کی یوشه حرام یا ته ځان ته حلال کی دا ته شرک وکړه ډیرالویا ګناه ده نو دوی بده کار کوله کا د مشرکینو یو نمو او خبو یا غړه بیزه شه وو بزا وی پلانکی بوت په نومه آزاد کړه بس دیواله ونه څو پرېدل نبهغه نه شو دی چې کله نبهغه لا لا ولا نو چاو ته گزار پکواله شه وازدا پلونکی بوت په نومه زادہ شویلېوازدا حالدا چاغه حلاله غوخه دی حلاله کوي خوره شو دی دی وای چې کا دوی به دا کار نه کوله یا مثال خبره چې شش لاله وی شرګه ده غو ده ګړه ده بي زاد ارشه چدي الله نوم په واخله او دوی به دیو بوت نوم په واخسته یادي او بابا نوم په واخسته دا هم حرامه شو حلال شي ځان ته څه کوي حرام کا نن ثوابو پختانو کې هم دا مراد ډیر زیات شولې ا دا وزا می پلانکی باباپونم سکړه الا لکړه یته پلانکی باباپونم وقف کړاله ناده س ما کا دیا الا پونم ده الا پونم یالا لکا ا بیا ثوابي بی اورو بخه دا خپل طریقہ ته ټول امت مسلمان ته ټول پیغمبرانو ته ثواب ووخه تا دبن پوره پوره ثواب شي چې موږ مسلمانانو ما پدشي هغه ته بن پوره پوره ثواب ورسیږي یا ايوهناسو اي خلکو کل تاسو خروي ممما في الارض اغه څه چې پزماکه کيدي حلالن حلال طيبن پاک الله پاک ته حلال رزق ډیر خوان وير کیږي خار کوشش کاوه چې کور تخپل به شانو ته حلال رزق وېر کوی مو ته ډیر خلک شکایت وکاله بچایم نافرماناله هما خبره نه مني په گناهونو کې مبتلا ده زه خداسه نه وامه ته سوچ وکه په خپل گریوان کې کې دیش ته کور ته حرام راوړي پر اداي حق دی په خوړل وی چې تا حج شریف کې ارسي چې تا رخيټه حرامه ایوا ماړې لاړه سلوي خروز است عبادت نه قبلي دومره مردار اثر ده داشه تب بچی باندې وخوره هغه غوخه هغه ډکه په حرام راغټ راغټ شي ناغه نو بیا شی جوړ شي نو حلال رزق خوروي د خسبته عبادت ته شو کرسي زندگی کې به برکات ارسي خوشالي به با وي در باندې پریشانه به با نه وي نبی علی السلام فرمای چې هغه سړی چې بس جنگل د څلرګی او متوی او په دغه نه گزارا کوي چا ته سوال نکوي دا ډیر بهترين سړای دی دا سینر دی چې اراپا تیوي او بیا بهترين سړای دی نه چې بس خپل زندگی روان وي چا ته سوال نکوي دا غوړه سړای دی ډیر مال نه سره جوړیږي چې ته بس کوټی ډاکی کم د بادشاہن وکسوي څومره پیسې او سړادی د هر ملک بادشاہ سره په بشماره پیسې دي او یې نورم ارتولیکه ته نه خاماره اخلي هغه ټول پریزونه دي خو حرس له زیات دی مال حرس نه کمیږي دا یو بیله بيماري ده عمر ابن عبد العزيز رحمه الله یو لوی سړی تیر شو دی د حضرت عمر دلنه فو المسائل وکړسی ډیر تقوادار انسان و خالق بوته عمر اساني وي یعنی دا دویم عمر ده دوم عجيبه حکومت کړل ده د چمړشه و ولز دیناره تی نه پاتیو او امیرالمؤمنین او يولز بچی تی نه پاتیشول پنځه دیناره خويده په کافن مافند غوښاینول کېدل او دوه دیناره په قبر کندل وباندول کېدل نو 19 دیناره پاتیشول او يولز بچی پاتیشول نو دا 20 بچی ته پر پر دیناره و نه رسید او بل هشام ابن عبدالملک دغه مسلمانانو بادشاہ تیر شاو اغه چمرشه اغه یو یو بچی ته یو یو لاکھ دینار ورسیدل دی الله کارونه که څه وخت تیر شاو دی عمر بن عبد العزيز رحمه الله بچا ته الله دومره پیسې وير کړي چې یو وریزه هر یو بچی یو یو لاکھ دینار سره کړه صدقه کړه او د هشام بن عبدالملک بچان چې وو اغه سوال تناسو فهم د یو اخک داواج اسوا چاغو پر اداي مال وایه له او عمر عبد الله عزاز رحم الله بچي پر اداي مال نو اخوړله دا دي حلال رزق برکات ها په حاضر وخت کې وو حلال رزق ته خخ کولې خوشاله ژوندۍ په تیریږي خو نور خلکو نو وستا مال کم وي دعو ته له حضور دېر کوي خوده خبرو کې مارسه ته په یو وخت کې ګور ته ډېر کامیاب سړی دغه غواره خبره شته شای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ایماندار تاجر شته دا وچا سره وی انبیاو سره بو په صف کې ویلاړ وی څومره فضیلات ده لوی لو پیغمبرانو داوود علیه السلام د لاس کار کوله کا موسی علیه السلام ګډ سره واله ادم علیه السلام چې و دکان و ایمو پیغمبر علیه السلام تجار و هودا علیه السلام صالح علیه السلام هغه هم دا تجارت کړه ادریس علی سلام حیات و که څنګه حلال رزقي ګټل حلالن تويبان تاسې و خوري حلال رزق طیبا پاک ولا تتبعوا او تاسو تبیداری مکاوي خطوات شیطان د شیطان د نقش قدم څه مطلب د شیطان د نقش قدم یعنی شیطان چې تا د کومي وسوسې درچوي او نزان ساته حدیث شریف ده موسی په یو وخت کې فرښتای او شیطان هم وی شیطان چې ته تواي اېچ الا حرام خوره امده وقته ته فرښتای مې چې نه نه و نه خوري تاسو كا بلی دلیبي چې کلا نیک کار کوي پنځوس فیصد زړکیږي، الا پنځوس فیصد شیطان الهام چوي شي، نه مکه او مکه او مکه. نو بیا دا وخت یو زئیتا امتحان ده. نو دا خطوات شیطان امدا مراده. هلته زه چې زو جمعہ ته شیطان یې مراد لګوسته بلارشي، فرشتې ده چې نه نه ز ز ز ز. الا الځ واغدي مثال خبره، حرامي پیسې دي، شیطان نه چې الا زر کا ورثه پي او فرشتې ده چې نه نه ما ورثه. الله پاکي تاسو د شیطان د خطوات او نقش قدم تابعداري ما کوي انه یقینا د شیطان چده لكم عدون تاسو د پاره دشمن ده مبينن قارا د زمو واضحه دشمن ده انما يامركم یقینا د شیطان تاسو ته امر کوي بسو ا بادو قرونو سارا بد کارونه مطلب چې چتري وګوري اته عقل هغه بد وګني دغه ته بد کار یاله شي نو شیطان ته تمدا یې چوکا والفحشاء او فحشا کارونه باندي زنا شوا بد نظر شوا ډیر غلط کارونه وکړسي الله دې متاسف ساتي وان تقول او دا چې تاسو وایي علی الله په الله باندي ما لا تعلمون هغه سچ تاسو نه پوي ګوي زما مطلب دا خبره بعض خلک دا دین کې ډیر بیغاور بی بیغوري کوي بس چې په خوري ارسي یاي ته یو قدم مفتی ده ته دا, دا, دا چا یلی دا غوسالینه ته څه خبره کانا دین په معاملاتو کې چې په یدي ها خبره معلومات چاته وير کا چې نه په یدي ته ورور معاملات ارسي د ښه شارم نشتا امام مالک رحمه ما الله لو عالم تیر شوه مذاب لريزانته اغه نه سالويخ پښتنه واښوي سالويخو کې شپک د پښتنو جواب ونه کوه او سالور پښتنو جواب وکه د سې مونیو چې د ښک شهر مده چاوتاوي چاوتاوي نه وی چې ته خدمت ما لوی عالم یې یم بس مو ته نرسي ځو ځان تباکه هي مو باز خلک په دین کې ډیره بیغاوري کوي لکه سوچ کا وې دیني کارونو کې هرګز جلدی ما کا وې عالمانو سره مشوره کا وې او ګډیر شوقی چې ځدینی خبرو کې خبرې وکم بلار شمدراسی کې داخلا وکم اغنبات بیا مهنت وکم بیا, بیا خبري کوم کنه نن دې پرامدا درس بسته و ما علينا الا البلا